علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو ستاسو سره اکرم علي ما موجود یم دا وخت په سوات کې راغلی ما د مدین نه لاندې د قندیل سره بالکل په خوا کې. که چېرې تاسو هم دې پارک ته راځئ، تاسو د خوازخیلې منګورې مردان پېښور نه راځئ، تاسو چې هر کله د مټې تحصیل کراس کوئ د لنډي کالاکوټ سره بالکل خوا کې دی مونال پارک. راغلی ما هلته د اختر درېیمه ورځ ده. د ملګرو نه به تپوسونه کوو، د دې ځایي کسان را سره هم ولاړ دي چې دوی میلمنو ته په کم نظر ګوري او هغه ملګري چې راتلل غواړي هغوی ته څه پیغام ورکوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات. زما نوم دی سجات علي، یم د کالاکوټو په دې پارک کې موجود یم. ما میلمانه راغلي وو د انټرویو دپاره. زما ټولو ملګرو ته دا خواست دی د اختر مبارکي وله ورکوم، ټولو د زړه د کومې نه. او دا کوم میلمانه چې راځي نو موږ ټولو له پکار دي چې د دوی عزت وکړو. په دې کې زنانه هم راغلي دي، سړي هم راغلي دي، نو موږ له پکار دي چې د دې ټولو ښه احترام وکړو، خور ته خور په نظر وګورو، مور ته مور په نظر وګورو او په ټولو کسانو باندې نظر وچلو. او چې څه قسمه ټریفک جام دی چې موږ ګزاره وکړو د خلکو سره. او دا زموږ ټولو ملګرو ته هغه که پولیس دی که هر یو دی هغو ته دا پیغام ورکوو چې لکه مطلب څه قسمه میلمنو سره به څه قسمه تنګول یا پازابول نه کوئ. کومه لار باندې هغو ځي هغو او دا ښکلی پارک دی او ماشاءالله میلمانه راځي، دا د پارک چلیږي او تاسو هم راځئ دلته تشریف راوړئ. تاسو سوات ته راشئ. سوات یو پرامن ځای دی، د سیلګرو دپاره د خوشحالۍ ځای دی او موږ د خپل ملګرو ته دا زیات درخواست کوو چې تاسو کله هم راځئ په احتیاط سره راځئ او کم کسان چې لیدلې هغه به ستاسو حفاظت کوي، ستاسو خیال به ساتي. لکه کوم واقع چې په مرې کې شوه هغه واقع دلته نشته. دلې بالکل پر امنه کسان دي او ښه کسان دي. ملګري هم خبرې واورېدې. یقینا چې څنګه د سوات د خلکو رویه ښکلې ده، نو دغه شانتې د سوات د خلکو ځمکې غرونه او څه چې دي نو هغه ښایسته دي. را سره په خوا کې بل یو قاري صاحب هم ولاړ دی، د دوی نه به هم د دوی احساسات پوښتو. قاري صاحب اول درته د اختر مبارکي وایم او هغه کتونکي چې راتله غواړي مدین ته، بارین ته، سوات ته او خصوصي د قندیل دې پارک ته، هغوی دپاره به څه پیغام ورکوي؟ ډېره مهرباني، اختر ستاسو یې مبارک شي. ستاسو هم ډېره شکریه ادا کوو تاسو دلته راغلی او زموږ د پسمانده علاقه د دې دغه وکړو. دلته دا میلمانه راځي، اختر دغه دی او ډېر رش دی. په دې روډ باندې موټر سایکل وال روان دي او ډېر زیات دي او ډېر په سپیډ سره ډېر غلط د طریقې سره روان دي. دلته موټر سایکل اوس یو واقعه راغله او کسان پکې لږ دغه هم شو، خوږ هم شو. موږ دې میلمنو ته وایو چې زموږ ټول میلمانه دي او موږ د دوی ډېر اکرام کوو، ډېر عزت دغه کوو او دوی هم چې لږ احتیاط او لږ دغه وکړي او د دوی موږ ډېره شکریه ادا کوو چې دوی زموږ د دغه ته راغلي سوات ته او ډېره مهرباني. تاسو هم ډېره زیاته مننه. ملګرو تاسو د قاري صاحب هم خبرې واورېدې. د قاري صاحب د وینا خلاصه نچوړ دا دی چې کوشش وکړئ چکر راولګوئ د خپل یارانو دوستانو سره، خو که ممکنه وي نو په موټر سایکل مه راځئ. ستاسو هغه خوشحالي اکثر چې دی د ډېرو قومونو په غم باندې بدله شي. نو کوشش وکړئ چې چېرته هم ځئ د خپل مشرانو مور پلار په اجازت ځئ او کوشش کوئ چې په موټر سایکل کې چکر مه لګوئ. را سره اوسئ، نور به هم د ملګرو سره ملاقاتونه کوو. را سره په خوا کې یو داسې انسان ولاړ دی، که مونږه غم وي که ښادي وي، که سحر وي که ماښام وي، که تاڼه وي که تحصیل وي، که بازار وي که ګلی وي، نو یقینا چې تاسو ته به داسې ځوانان میلاویږي. د داسې ځوانانو حوصلې ته سلام کوم چې د خپل مور پلار خویندو وروڼو ترونو ماماګانو نه جدا شوي دي او د پښتون ولس د خوشحالو دپاره په مختلفو چوکونو کې، پارکونو کې، بازارونو کې خپل اختر تیر کړی دی. د دې ځوان احساسات به هم پوښتو چې پښتون ولس ته دوی څه پیغام ورکوي او اختر یې په کمو پارکونو یا په کمو کوڅو کې تیر کړی دی. تاسو مونږ د ګورنمنټو مننه، ټول جهان مننه. تاسو ټول مشران کشران ټول ته زار کلی وایم. زما نوم دی عمران خان، زه تعلق ساتم د بردورشیلي. زه یم دا درخواست دی که 18 سال کم عمر له موټر سایکل مه ورکوئ، ځکه خامخا وله ورکوئ دوی به کارت جوړوئ، لیسنس به وله جوړوئ. بغیر د لیسنس نه او بغیر د موټر سایکل کارت چې د سر نه نو لکه قانون دا نه مني. قانون هغه مني چې کارت د سره لیسنس د سره وي، تاله به نه بیا پرچه درکوي او تا ته به سهولت یې ځای په ځای باندې. ته 15 سال 14 سال 16 سال کم عمر له چې دی دونه موټر سایکل د تیرو 3 کالو نه یقینا چې پوره پاکستان مې لټولی دی خپل د چینل دپاره، د دې پښتون ولس دپاره
ډیر پارکونه مې کتلی دي او یقینا چې په مدین کې، بارین کې، کالام کې، خصوصي په سوات کې. نن زه ولاړ یم په مونال پارک کې. تاسو کتی شئ چې یو ډیر ښه خلک راغونډ شوي دي سره د خپل خویندو وروڼو، د چا چې ودونه یې خپل د فیملی سره هم راغلي دي. نو ما په دې پارک کې دا خبره نوٹ کړه چې مختلف کسان ما ولیدو بار بار ملګرو ته وایي چې د حیا عزت خیال ساتئ. نو ما کوشش وکړو، ډېر انتظار مې وکړو، دغه پارک کوم مالک چې دی د هغه سره مې انتظار وکړو، د هغوی نه به هم تپوسونه کوو چې دا څه وجه ده چې تاسو ټایم په ټایم تاسو دلته د حیا عزت چې کوم دی خیال ساتلی کېږي، یا هغه خلک چې راتله غواړي هغوی ته څه پیغام ورکوئ. او ما ډېر پارکونه لیدلي دي چې یقینا چې په هغې کې د حیا عزت ډېر سخت کمی دی. نو هغه پارکونو والا ته به څه پیغام ورکوې او هغه خلک چې راتله غواړي دې پارک ته د هغوی دپاره څه قانون دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم فریدون دی او موږ پونار پارک جوړ کړی دی. دا د پښتنو یو داسې ځای دی چې موږ په داسې علاقه کې یو، موږ پښتانه یو، د پکار د میلمنو به هم خیال ساتو او د خپلو خویندو میندو به هم خیال ساتو، د هغو د عزت به هم خیال ساتو. موږ د خپل عملي ته دا دغه کړی دی چې کوم یو سړی غلط حرکت کوي نو موږ به پولیس ته حواله کوو او د هغو به دغه کوو. دا زموږ خواوشاته کلي چې دي دا هم زموږ سره تعاون کوي، دا زموږ وروڼه دي او زموږ سره په یو دغه باندې ولاړ دي او موږ د دې لپاره ډېر کوشش کوو. دا راته ووایه چې ستاسو په پارک کې چې دا کومې زانګوګانې دي ما ولیدل چې کله د نارینهو نمبر نو یقینا د نارینهو نمبر 100 ساعت پس راځي د زنانو، او یقینا چې د انتظارګاه لپاره ډېر ښه تنظیم شوی دی. زنانه چې کم دی زمونږ کومې خویندې میندې دي هغه ښه په پوره امنه طریقې سره ناست دي. کم چې زمونږ وروڼه دي، ترونه زامن دي وغیره یاران دوستان دي، هغوی هم د خپل نمبر انتظار کوي. نو آیا دا نمبر صرف د اختر په ورځو کې وي یا دا په عام روټین باندې هم چلیږي؟ نه چې دا په عام روټین باندې هم وي او زموږ سره د فیملۍ دپاره موږ جدا ځای مختص کړی، هغې ته موږ سړي نه پرېږدو چې کوم فیملۍ والا کسان یې هغه ورته راځي، او د فیملۍ نه علاوه زموږ بل سړی په عام ورځو کې هم نه پرېږدو او په اختر کې هم نه پرېږدو. دې وخت کې به د پوره پښتونخوا د پارکونو کم مشران چې دي هغه به تاسو ګوري. یقینا چې ستاسو په هرې خبره باندې خبرې کومه نو هغه لفظونه را سره نشته. هغه پښتون ولس ته به څه پیغام ورکوئ چې پارکونه چلی یا سټارټول غواړي، د هغوی دپاره داسې پیغام چې زمونږ د ملک د عزت او د دې خبره چې کوم ده مخکې نور ولس ته وړاندې شي، هغوی ته به څه پیغام ورکول غواړئ؟ او خو دا زموږ د پارکونو د پاکستان اسوسییشن یو یونین دی جي، هغې کې موږ هم شامل یو. زموږ 2 پارکونه دي، یو په خوازخیله کې دی، یو دلته دی. نو موږ هغو ټولو دا دغه کړی چې موږ به خپل پارکونه په امن طریقه چلو، د میلمنو به خیال ساتو چې راځي خلک سوات ته، دا زموږ میلمانه دي، د بهر نه سیلانیان راځي، د هغو به هم خیال ساتو او د هغو د فیملیانو به هم خیال ساتو. زموږ د لاسه څومره کېږي به ورسره کوو. ډېره زیاته مننه. ښاد اوسئ، اباد اوسئ.